د سلام په وړاندې کولو سره مو پام راګرځوم د نن ورځې تازه مهمو او لنډو خبرونو ته. لومړی خبر: د روغتیا وزارت معین وحید مجروح د خپلې رسمي فیسبوک پاڼې له لارې خبر ورکړی، ویلي دي چې نن د لوګر په پولیالم کې له یوه وسلوال برید روغ وتلی. مجروح ویلي خوست، پکتیا او لوګر ولایتونو ته په رسمي سفر تللی یم چې تر وسلوال برید لاندې راغلم، خو زیان راته ونه رسید. دوهم خبر: ولسمشر غني او پخوانی ولسمشر حامد کرزي د ځانګړو پیغامونو په خپرولو سره پاکستان کې په نننۍ لوېدلې الوتکې خواشیني ښودلې او د قربانیانو له کورنیو سره خپله خواخوږي څرګنده کړې. د پاکستان د ملکي هوایي چلند PIA الوتکه نن د لاهور څخه کراچۍ ته پر لاره سقوط شوه چې ټول 107 تنه سورلۍ وژل شوي دي. دریم خبر: کابل ښاروال د وود سلطانزۍ خبر ورکړی چې د کرونا دویم ټیسټ منفي او اوس یې روغتیایي وضعیت بیخي د ډاډ وړ او خپلې دندې ته د هیوادوالو خدمت کې دی. څلورم خبر: بلخ کې روغتیایي چارواکو په رسمي توګه تایید کړی چې دغه ولایت د بلخ ولسوالۍ امنیه قومندان عبدالودود مجاهد د کرونا وبا ناروغۍ له امله پرون وفات شوی. پنځم خبر: روغتیا وزارت هیواد کې د کرونا وایرس 282 نورې مثبتې پیښې ثبت شوي. عامه روغتیا وزارت په هیواد کې د کرونا وایرس د تازه 282 مثبتو پیښو د ثبتېدو راپور ورکړی. د یاد وزارت د معلوماتو له مخې دا پیښې په تېرو 4 ساعتونو کې د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې ثبت شوي چې تر ټولو لوړ شمېر یې په کابل کې دی. دا په افغانستان کې د کرونا وایرس د خپرېدو له پیله تر اوسه پر کرونا وایرس د اخته کسانو تر ټولو لوړ شمېر دی. شپږم خبر: د ایران ولسمشر حسن روحاني امریکا ته ګواښ کړی چې که چېرته د ایران تیلو وړونکې کښتۍ د کارایب سیند او یا هم د نړۍ په هر ځای کې له خنډونو سره مخ کړي نو پر وړاندې به یې ورته عمل وکړي. د ایراني رسنیو د راپورونو له مخې نوموړو دا څرګندونې نن د قطر له امیر سره په ټلیفوني خبرو کې کړي. زموږ ویډیو تر همدومره وه. که مو ویډیو خوښه شوې وي ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ مننه. تر بیا ښه